نن موږ پخو د چاټ طریقه د چاټ نه ټول نه مخکې وردا پاپړ غونته کې پاخه کړو د معدې د وړو نه جوړیږي او دا به ته دقسې ورولو دا به دغسې چې دا پاخه شي که نه دې نه نن چڼې چاټ جوړو چې چڼې چاټ په کومه طریقه جوړېږي هغه طریقه یې جوړو پاخه دي دا اوس راوباسو دا چاټ کې بوندې لګي او د کولو د وړو نه لګي بیسن نن دا به دقسې یو کاشوګ راډکو او داسې به ور راټو په دې طریقه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن موږ پخو چنا چاټ په کومه طریقه کې پخېږي چنا چاټ کې څه څه لګي چنا چاټ شروع کوو چې چنا چاټ ټول نه مخکې پکې پاپړي لګي پاپړي دا د معدې په وړو کې جوړېږي او دا پکې رالل پاپړي اوس به پکې واړتو چنا دا پکې بلې چاټ کې موږ بلې واړتې دي صحیح دی او دې نه بعد به دې باندې هر تولو پیاز او آلوګان دا پکې ټماټر شو دې نه بعد پکې موږ چټنیانې اړتو دا د ټماټر سره چټني او دا پکې پودینې شنه چټني دا پکې ماستا دا زموږ چاټ تقریبا بس تیار دا پکې املی چټني د املی چټني اوس زموږ د چاټ تیار دی دا پکې ماستا تاسې چاټ جوړ کړئ دا ډېره مزه کوي په افطاري کې او زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ